بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه BSN سیکنډ سیمسټر سبجیکټ فنډامنټل اف نرسنګ شروع کړو. په هغې کې مونږه یونټ نمبر 1 نرسنګ پروسس شروع کړو. د دې پارټ A زموږ په چینل باندې موجود دی، که چا نه یې کتلی اول هغه وګورئ. نن به مونږه د دې پارټ B چې دی هغه کوو. په پارټ A کې مونږه نرسنګ پروسس شروع کړو. په هغې کې مونږه اسسمنټ د نرسنګ پروسس کم کمپوننټ چې و اسسمنټ یې وکړو. بیا نرسنګ ډایګنوسس مونږ کړو. د نرسنګ ډایګنوسس کمپوننټس و. د نرسنګ ډایګنوسس 3 کمپوننټس و. اولنی څه و؟ پرابلم و، بیا چې و ایټیالوجي و، بیا ساین سیمټمز و. نو اوس چې دی هغه مونږ په ډیټیل سره وایو چې پرابلم سټیټمنټ څه ته وایي. کله چې مونږ د یو پیشنټ نه هسټري واخلو او د هغې هسټري په بیس باندې د هغه اسسمنټ وکړو او د هغې اسسمنټ په بیس باندې د هغه پرابلم چې دی هغه آیډنټیفای کړو، د هغه ډایګنوز مونږ جوړو. نو په ډایګنوز کې به 3 خبرې. اول به پرابلم وي، د پیشنټ به پرابلم وي، پیشنټ ته څه پرابلم دی. بیا چې دی ایټیالوجي ده، دا پرابلم دی خو دا پرابلم د څه د وجې نه دی، دا کمپوننټس وي. او بیا د دې ساین سیمټمز څه دي، د کوم ساین سیمټم نه چې دا پته لګي چې پیشنټ ته دا پرابلم دی. نو دا د ډایګنوسټیک چې دی، د ډایګنوسس چې دی هغه 3 کمپوننټس دي. Problem statement یې ورکړی it describe the patient health status or response to health problem for which nursing therapy is given. په problem statement کې به صحیح د patient health status به د patient health problem به لکه پیشنټ نه مونږه هسټري واغسته، هغه ته کرنټ څه پرابلم دي هغه به مونږه چې دی هغه په پرابلم سټیټمنټ کې به لیکو چې د هغې دپاره مونږه نرسنګ تھراپي نرسنګ انټرونشن چې دی هغه وکړو چې هغه پرابلم چې دی هغه سالو شي. The purpose of the diagnostic label is to direct the formation of goals and desired outcomes. It may also suggest some nursing interventions. اوس د پرابلم سټیټمنټ چې دی د هغې مقصد څه دی، د څه دپاره مونږ پرابلم سټیټمنټ چې دی هغه په ډایګنوسس کې ورکوو. د دې مقصد دپاره یې مونږ ورکوو چې فرض کا که پرابلم چې دی هغه مونږ ته معلوم وي، نو د هغې دپاره به مونږ ګولز چې دی هغه صحیح سیټ کړو. لیټ سپوز یو پیشنټ دی، هغه ته د هغه بریتنګ چې دی هغه انافیکټیو دی، د هغه بریتنګ پیټرن انافیکټیو دی، دا څه دی؟ پرابلم دی. د دې پرابلم دپاره پرابلم مونږ ته معلوم شو، نو مونږ به په اسانه سره چې دی د دې دپاره یو ښه ګول چې دی هغه سیټ کړو چې په دومره ټایم کې چې دی د ده دا کم بریتنګ پیټرن چې دی دا به نارمل شي. د دې پرپز دپاره مونږ پرابلم سټیټمنټ چې دی هغه په ډایګنوسس کې ورکوو. اوس د دې اګزامپل چې دی هغه یې ورکړی چې deficient knowledge medications or deficient knowledge dietary adjustment. اوس یو پیشنټ دی هغه ته نالج نشته میډیکیشن په حواله سره، دا څه دی؟ یو پرابلم دی. دا د ډایګنوسس یو کمپوننټس دی، یو پرابلم دی چې د میډیکیشن په حواله سره دته نالج چې دی هغه نشتي. د دې دپاره به نرس چې دی هغه څه انټرونشن کوي، څه ګولز چې دی هغه به سیټ کوي. یا د هغه د ډایټ حوالې سره چې دی هغه ته څه نالج چې دی هغه نشتي. دغه شان اکټیویټي انټالرنس شو یا کانسټیپیشن شو، دا څه دي؟ پرابلم دي. د دې پرابلم دپاره به څه کوي؟ نرس چې دی هغه به ګولز سیټ کوي، کریټیکل تھینکینګ به کوي او بیا په هغې نرسنګ انټرونشن چې دی هغه امپلیمنټ کوي، نو هغه پرابلم چې دی هغه به سالو کیږي. بیا مونږ ووایو چې په نرسنګ ډایګنوسس کې پرابلم دی، بیا ایټیالوجي ده. پرابلم دی خو دا پرابلم د څه د وجې نه دی، د دې ریسک فیکټر څه دي، د دې سره ریلیټډ فیکټر څه دي. The etiology component of nursing diagnosis identifies causes of the health problem. These are causative factors that have influenced the client's actual or potential response to the health problems. په ایټیالوجي کې به صحیح چې د پیشنټ چې دی اوس مونږ نرسنګ ډایګنوسس جوړو او پیشنټ ته پرابلم دي، دا څه شو؟ پرابلم سټیټمنټ شو. پیشنټ کم بریتنګ پیټرن چې دی هغه انافیکټیو دی، دا پرابلم شو. اوس دا بریتنګ پیټرن چې دی هغه انافیکټیو دی، د څه د وجې نه دی، د دې ایټیالوجي څه ده؟ هغه ایټیالوجي به مونږ هم په دې نرسنګ ډایګنوسس کې چې دی هغه لیکو، ځکه چې دا د نرسنګ ډایګنوسس یو کمپوننټ دی، یوه حصه ده. اوس دې دلته اګزامپل ورکړی دی چې اکټیویټي انټالرنس. اکټیویټي انټالرنس څه شو؟ دا پرابلم سټیټمنټ شو. اکټیویټي انټالرنس څه دی؟ دا پرابلم سټیټمنټ دی، کوم چې د ډایګنوسس یو کمپوننټ دی.
اکټیویټي انټالرنس ته د دې ایټیالوژي څه ده، د څه د وجې نه ده؟ جنرالایز ویکنس ریلیټډ ټو جنرالایز ویکنس. د جنرالایز ویکنس د وجې نه کوم اکټیویټي چې دا هغه پیشنټ نشي کولی، دا څه شو؟ دا پرابلم شو او دا ایټیالوژي شوه. یا ار اوبیسیټي ار سیډنټري لایف سټایل، دا هم زموږ سره څه دي؟ دا ایټیالوژي د کازز دي، د دې د وجې نه اکټیویټي انټالرنس چې دی هغه پرابلم راغلی دی. نو دا څه شو؟ دا د ډایګنوسیس چې دی هغه دویم کمپوننټ شو، ایټیالوژي. دغه شان بل اگزامپل یې لاندې ورکړی دی چې constipation related to inadequate fluid intake or inadequate fiber intake. اوس constipation دی، دا څه دی؟ دا نرسینګ ډایګنوسیس چې دی هغه دی، خو د نرسینګ ډایګنوسیس کم کمپوننټ دی؟ د نرسینګ ډایګنوسیس فرست کمپوننټ دی پرابلم دی. کانسټیپیشن څه دی؟ پرابلم دی. د څه د وجې نه دی؟ ځکه چې پیشنټ چې دی هغه فلویډ صحیح نه اخلي، فلویډ انټیک د هغه اډیکویټ نه دی، یا د هغه فایبر انټیک چې دی هغه اډیکویټ نه دی. پرابلم دی، خو دا پرابلم د څه د وجې نه دی؟ د دې هغه ایټیالوژي چې دی دا به موږ په ډایګنوز کې چې دی هغه ورکوو. سره د ډیفاینینګ کریکټریسټکس دریم کمپوننټ څه دی د نرسینګ ډایګنوسیس؟ ډیفاینینګ کریکټریسټکس مطلب ساینس سیمټمز. اوس پرابلم موږ ووایو چې پرابلم راغی، بیا د هغې ایټیالوژي چې پرابلم د څه د وجې نه دی. اوس د هغې ساین سیمټمز څه دي؟ Defining characteristics are the cluster of signs and symptoms that indicate the presence of a particular diagnostic label or health problems. اوس health problem چې دی هغه راغلی دی، هغه زموږ سره څه شو؟ ډایګنوسیس یو کمپوننټ شو چې یو پرابلم دی، د څه د وجې نه دی؟ هغه ایټیالوژي شوه. دریم کمپوننټ د ډایګنوسیس څه دی؟ چې ساینس سیمټمز ورسره څه راغلي دي. اوس دی دلته دا اګزامپل چې دی هغه ورکړی دی چې فلویډ والیوم چې دی هغه ډیفیسټ دی، فلویډ والیوم چې دی هغه کم دی. دا څه شو؟ پرابلم شو. د ډایګنوسیس یو کمپوننټ دی، پرابلم دی. اوس دا فلویډ والیوم د څه د وجې نه کم شوی دی؟ ځکه چې اورل انټیک چې دی هغه کم شوی دی. دا څه شو؟ ایټیالوژي شوه. دا هغه وجه شوه د څه د وجې نه فلویډ والیوم کم دی؟ اورل انټیک چې دی هغه کم دی. اوس د دې ساین سیمټم څه دي؟ د دې ساین سیمټم دا دی ډرای سکین دی، میوکس ممبرین چې دی هغه ډرای شوی دی. دا د ساین سیمټم شو. دغه شان به مونږ ډایګنوز چې دی هغه جوړو، خو موستلی ډایګنوسیس چې دی هغه مونږ پی ای فارمیټ کې جوړو. مین چې پرابلم لیکو او د هغې ایټیالوژي لیکو، کازز لکه فلویډ والیوم ډیفیسټ ریلیټډ ټو ډیکریز اورل انټیک، دغه شان جوړو. او بل چې دی هغه مونږ په پی ای اس فارمیټ کې جوړو چې په هغې کې به دا درې واړه لیکو، پرابلم به هم لیکو، ایټیالوژي به هم لیکو او ساینس سیمټمز به هم لیکو. دا زموږ سره څه د ډایګنوسیس کمپوننټ وو. اوس diagnostic process دی. د diagnostic process has 3 steps. diagnostic process زموږ سره 3 steps دي. اول به موږ څه کوو؟ ډیټا چې دی هغه به انالایز کوو، بیا به پرابلمز چې دی هغه معلوموو، د هغې ریسک فیکټرز، د پیشنټ سټرینث چې دی هغه به معلوموو، او بیا به یو ډایګنوسیس چې دی هغه د هغې هغه سټیټمنټ چې دی هغه به فارمولیټ کوو. لکه موږ ووایو چې اول به بیا پرابلم لیکو، بیا به ایټیالوژي لیکو، او بیا به ساینس سیمټمز لیکو، کریکټریسټکس چې دی هغه به لیکو. was formulating diagnostic statement. کله چې مونږ diagnostic statement چې دی هغه فارمولیټ کوو، د هغه به مونږ په دوو طریقو سره کوو. مونږ الریډي ووایو چې یو پی ای فارمیټ دی، یو پی ای اس فارمیټ دی. پی ای فارمیټ مین چې پرابلم به لیکو، ایټیالوژي به لیکو. د دې اگزامپل چې دی هغې ورکړی اکټیویټي انټالرنس ریلیټډ ټو جنرالایز ویکنس. دا یې څه دی؟ پرابلم ورکړی دی، او دا یې څه؟ ایټیالوژي ده. دا زموږ سره پی ای فارمیټ دی. بل زموږ سره پی ای اس فارمیټ دی. پی ای اس فارمیټ کې مونږ څه چل کوو؟ پرابلم چې دی هغه لیکو، د پیشنټ کم هیلث سټیټس، کم پرابلم چې دی، کم ریسپانس چې دی هغه لیکو. د هغې ایټیالوژي چې څه د وجې نه دی هغه لیکو، هغه ریکارډ کوو. او بیا زموږ سره د هغې ساینس سیمټمز څه دي هغه چې دی هغه لیکو. لکه دلته اګزامپلز ورکړي دي چې پرابلم ریلیټډ ټو ایټیالوژي evidence by science symptoms. دلته کې اگزامپل ورکړی اکټیویټي انټالرنس، پرابلم دی، بیا ریلیټډ ټو د څه د وجې نه دی؟ جنرالایز ویکنس، د ایټیالوژي شوه. ایویډنس بای فیټیګ د ساینس سیمټم شو. Difference between nursing diagnosis and medical diagnosis.
اوس چې دی د نرسنګ او میډیکل ډایګنوسس کې ډیفرنس ورکړی دی چې نرسنګ ډایګنوسس څه ته وایي او میډیکل ډایګنوسس څه ته وایي. Nursing diagnosis: it is a statement of nursing judgment and a report to a condition that nurses are licensed to treat. Nursing diagnosis زموږ سره دا یو د نرسنګ یو ججمنټ دی. نرس چې دی هغه به د پیشنټ نه هسټري اخلي او د هغې هسټري په بیس په د پیشنټ پرابلم چې دی هغه معلوموي. هغې ته مونږ څه وایو چې دا نرسنګ ډایګنوسس دی. پیشنټ چې د نرس چې د پیشنټ کوم پرابلم معلوم کي او هغه څه کي د هغې دپاره خپل انټرونشن چې دی انډیپینډنټلی کوي. د ډیپینډنټ انټرونشن د هغې دپاره نه کوي. د نرس چې دی د هغې ډایګنوز دپاره کوم ډایګنوز چې نرس راویستی مین چې اوس لیټ سپوز اکټیویټي اینډ ټالرنس دی. دا څه دی؟ نرسنګ ډایګنوسس دی. د دې دپاره څه انټرونشن کول غواړي، څه ګولز چې دی هغه سیټ کول غواړي، دا به نرس چې دی هغه انډیپینډنټلی کوي. دا به د چا په سوپرویژن کې چې دی هغه نه کوي. اوس میډیکل ډایګنوسس کوم یو دی؟ میډیکل ډایګنوسس هغه دی کوم چې یو فیزیشن یو ډاکټر چې دی هغه جوړوي. څنګه یې جوړوي؟ یو پیشنټ چې دی هغه د هغه اسسمنټ وکړي او د هغه بیا لیبارټري ټیسټ چې دی ډایګنوسټیک ټیسټ چې دی هغه وکړي او د هغه میډیکل ډایګنوز راوباسي چې هغه ته کوم قسم ډیزیز دی. د ډیزیز په بیس چې هغه کوم ډایګنوز راوباسي هغې ته میډیکل ډایګنوز وایي. فار ایګزامپل ineffective breathing pattern چې دی هغه نرسنګ ډایګنوسس شو، او کوم آستما شو یا سی او پی ډي شو دا زموږ سره څه دی؟ میډیکل ډایګنوسس دی. دا به څوک راوباسي؟ دا به یو فیزیشن یو ډاکټر چې دی هغه د پیشنټ د کنډیشن د هغه د لیبارټري ډایګنوسټیک ټیسټ نه چې دی هغه راوباسي. اوس بیا یې ورکړی چې it is a statement of نرسنګ ججمنټ. دا څه دی؟ د نرسنګ ججمنټ یو سټیټمنټ دی. نرسنګ ډایګنوسس چې نرس چې دی هغه به پیشنټ د هغه هسټري اخلي، د هغه ډایګنوز چې دی د هغه پرابلم به راوباسي او د هغې دپاره به ګولز چې دی هغه سیټ کوي چې څه انټرونشن چې دی هغه د دې پرابلم دپاره وکړم چې دا پرابلم چې دی هغه سالو کړم او دا به څه انډیپینډنټلی به وي. میډیکل ډایګنوز report to it is a judgment of medical it is a statement of medical judgment. اوس میډیکل ډایګنوز چې دی هغه میډیکل ججمنټ دی. یو فیزیشن چې دی هغه به د هغه د پیشنټ د میډیکل د هغه لیبارټري یا د هغه ډایګنوسټیک د ټیسټ نه چې دی هغه به راوباسي د هغه میډیکل ډایګنوسس. Nursing diagnosis: it describes a patient physical, socio-cultural, psychological, spiritual response to an illness or health problems. په نرسنګ ډایګنوسس کې به څه وي؟ د پیشنټ فزیکل، سوشو کلچر، سایکولوژیکل، سپیریچول د پیشنټ ایلنس طرف ته کم فزیکل کم ریسپانس دی، سوشو کلچر یا سایکولوژیکل سپیریچول کم ریسپانس دی. د هغې په بیس چې مونږ کم ډایګنوز جوړو، کم پرابلم چې دی هغه آیډنټیفای کوو، دا زموږ سره څه دی؟ نرسنګ ډایګنوسس دی. میډیکل ډایګنوسس به څنګه وي؟ میډیکل ډایګنوسس به د پیشنټ د ډیزیز پروسس په بیس باندې لکه پیشنټ ته چې دی هغه څه پیتالوجي ده، څه ډیزیز دی، د هغې د پیشنټ د ایلنس طرف ته د هغه د ډیزیز ریسپانس څه دی، د هغې په بیس چې مونږ کوم راوباسو هغه به میډیکل ډایګنوسس وي. اوس آستما شوه، سی او پی ډي شوه، یا بل لنګز ډیزیز شو، یا کارډیک ډیزیز شو، دا زموږ سره څومره ډیزیز دي دا میډیکل ډایګنوسس دي. ډایګنوسس دپاره یو نرس چې دی هغه به خپل انډیپینډنټلی انټرونشن کوي او هغه پرابلم چې دی هغه به سالو کوي. خو د میډیکل ډایګنوسس دپاره که میډیکل ډایګنوز چې ډاکټر راوباسي د هغې دپاره به ډاکټر فیزیشن چې دی هغه به ټریټمنټ پرسکرایب کوي او نرس چې دی هغه به ډیپینډنټ انټرونشن هغه کوي. یو چې دی هغه ډیپینډنټ انټرونشن دی، یو انډیپینډنټ انټرونشنز دی او یو کولابوریټیو انټرونشنز دی. انډیپینډنټ هغه انټرونشن چې هغه نرس چې دی یو پرابلم د پیشنټ معلوم کړي او د هغې دپاره انډیپینډنټلی انټرونشن وکړي د نرس د خپل سکلز د خپل ایکسپیرینس په بیس باندې، هغې ته انډیپینډنټ انټرونشنز وایي. ډیپینډنټ انټرونشنز هغه دي چې یو فیزیشنز د پیشنټ دپاره څه پرسکرایب کړي او هغه نرس چې دی هغه پیشنټ له وکړي لیټ سپوز څه میډیسن چې دی یو فیزیشن پرسکرایب کړي او نرس چې دی هغه اډمنسټر کړي پیشنټ ته، دا ډیپینډنټ انټرونشن شو.
بل زموږ سره کولابوریټیو انټرونشنز دي کم کې چې ډاکټر نرس یو ټیم چې دی هغه انوالي. اوس نرسنګ ډایګنوسس چې دی هغه کانټینیو ورکړي دي چې نرسنګ ډایګنوس چې دی these response vary among individual. نرسنګ ډایګنوسس چې دی دا د هر انډیویډوال لپاره څه دي مختلف دي، خو میډیکل ډایګنوسس چې دی دا یونیفارم کیدای شي. څنګه اوس نرسنګ ډایګنوس چې دی هغه ډیفرنٹ دی او میډیکل ډایګنوس چې دی هغه یونیفارم کیدای شي. نرسنګ ډایګنوس چې دی اوس یو پیشنټ دی هغه چې دی هغه ته څه ډیزیز دی او هغه ډیزیز ته زیات ریسپانس چې دی هغه نه ورکوي، او بل پیشنټ دی هغه معمولی ډیزیز ته چې دی هغه زیات ریسپانس ورکوي. نو د هر انډیویډوال چې دی هغه ډایګنوس چې دی هغه مختلف دی. خو اوس میډیکل ډایګنوس دی یو پیشنټ دی هغه ته آسما ده، خو د آسما د څه د وجې نه ده، دا د هر پیشنټ چې دی هغه پرابلم چې دی هغه میډیکل ډایګنوسس یو شان دي. اوس په نرسنګ ډایګنوس کې ورکړی چې د پیشنټ نرسنګ ډایګنوسس چینج از د کلاینټ ریسپانس چینج، چې د پیشنټ ریسپانس چینج کیږي نو د هغه نرسنګ ډایګنوس چې دی هغه به چینج کیږي. خو که میډیکل ډایګنوس ته موږ وګورو د پیشنټ میډیکل ډایګنوس ریمین د سیم فار ایز لانګ ایز د ډیزیز پروسس از پریزنټ، چې څومره هم ډیزیز چې دی هغه په یو پیشنټ کې موجود دی د هغه میډیکل ډایګنوس چې دی هغه به دقه سیم یي به. نرسنګ ډایګنوسس ریلیټ ټو د نرس انډیپندنت فنکشن، دا موږ ووایو چې نرسنګ ډایګنوس چې دی د دې لپاره به نرس چې دی انډیپندنت انټرونشنز کوي، او کوم میډیکل ډایګنوس چې دی نرسز آر اوبلیګیټ ټو کیری اوټ فیزیشن پرسکرایب ټریټمنټ. د میډیکل ډایګنوسس دپاره به څه کوي، فیزیشن چې دی هغه ډایګنوز راویستی نو نرس چې دی د هغه کوم پرسکرایب ټریټمنټ چې دی هغه به فالو کوي، ډیپندنت فنکشن چې دی هغه به کوي، ډیپندنت انټرونشنز به کوي. دلته اوس دی اگزامپل چې دی هغه ورکړي دي چې نرسنګ ډایګنوسس چې دی هغه انفیکټیو بریثینګ پیټرن دی، اکټیویټي انټالرنس دی، اکیوټ پین دی، ډسټرب باډي ایمیج دی، او میډیکل ډایګنوسس څه دی آسما ده. د آسما د وجې نه چې څه دی انفیکټیو بریثینګ پیټرن راغلی دی، نو اوس آسما چې دی دا میډیکل ډایګنوسس دی، دا د څه ډایګنوسټیک یا د څه لیبارټري فایندینګ نه چې دی هغه راوتی چې پیشنټ ته آسما ده. د آسما د وجې نه څه دی انفیکټیو بریثینګ پیټرن دی، نو د انفیکټیو بریثینګ پیټرن دپاره به نرسنګ انټرونشن چې دی هغه انډیپندنټلی، او د آسما دپاره به پرسکرایب ټریټمنټ وي د فیزیشن د طرفه، هغه به نرس چې دی هغه پیشنټ له ورکوي. دغه شانتې سیریبرو واسکولر اکسیډنټ دی، د هغې د وجې نه اکیوټ پین دی، اکټیویټي انټالرنس دی، اپنډسایټ دی، د هغې د وجې نه پین دی، امپوټیشن شوی دی، د هغې د وجې نه باډي ایمیج چې دی هغه ډسټرب شوی دی. دا مختلف قسم اگزامپل چې دی هغه یې ورکړي دي. اوس نرسنګ پروسس چې دی هغه کانټینیو دی. پلانینګ دی. پلانینګ از د تھرډ فیز اف نرسنګ پروسس. پلانینګ چې دی دا تھرډ فیز دی د نرسنګ پروسس. اول اسسمنټ او بیا ډایګنوسس او اوس پلانینګ دی. پرابلم چې دی هغه مونږ آیډنټیفای کو په ډایګنوسس کې، اوس په مونږ پلانینګ چې دی هغه جوړو چې په څومره ټایم کې به زمونږ دا پیشنټ چې دی د ده د پرابلم چې دی هغه به سالو شي. اوس پلانینګ ته مونږ ګولز وایو، په دې کې دوه قسمه ګولز دي. مخې ته به راشي چې یو شارټ ټرم ګول دی، یو لانګ ټرم ګول دی. شارټ ټرم ګول به هغه وي چې زمونږ پیشنټ چې دی هغه به ودن ویک کې چې دی چې یو ډیزیز یو پرابلم وي د هغه چې هغه ودن ویک چې دی هغه کور کیدی شي. پیشنټ چې دی ودن ویک چې دی هغه نارمل کیدی شي. د هغې دپاره چې مونږ کوم ګول چې سیټ کوو چې دا ګول به مونږ اچیو کو، هغه به شارټ ټرم ګولي چې ودن ویک سي، د ویک نه سیوا نه وي، چې فرض که د ویک نه سیوا وي په هغې باندې منث چې دی هغه لګي، 2 months چې دی هغه لګي، هغې ته بیا مونږ لانګ ټرم ګول وایو. اوس planning is the third phase of nursing process. دا چې دی د nursing process دریم phase دی in which the nurse and client develop client goals, desired outcomes and nursing strategies to prevent, reduce or alleviate the client's health problem. په دې کې به څه چل کوو، د پیشنټ مونږ په ډایګنوسس کې پرابلم معلوم کوو، په پلانینګ کې به د هغې پرابلم لپاره ګولز چې دی آوټکم سیټ کوو چې دا پرابلم چې دی دا به څنګه مونږ ریډیوس کو، ختم به یې کو، او پیشنټ چې دی هغه به نارمل حالت ته چې دی هغه راشي، او د پیشنټ که پرابلم چې دی هغه به سالو شي. په پلانینګ کې هغه ګولز چې دی هغه به سیټ کوو.
او د هغې ګولز دپاره به مونږ څه نرسنګ انټرونشن چې دی هغه کوو، هغه نرسنګ انټرونشن به هم سیټ کوو په پلانینګ کې. It is the process of formulating client goals and designing the nursing intervention required to prevent, reduce, or elimination the client's health problems. په دې کې به مونږ څه چل کوو، د پیشنټ دپاره د هغه د هیلث سټیټس کم پرابلم چې دي د هغې دپاره به ګولز چې دی هغه سیټ کوو، هغه به ډیزاین کوو او د هغې دپاره به نرسنګ انټرونشن چې دی هغه ډیزاین کوو چې د دې ګولز دپاره به مونږ دا ګول سیټ کړو، خو د دې دپاره به نرسنګ انټرونشن چې دی هغه څه کوو چې د پیشنټ کم پرابلم چې دی هغه ختم شي، پریونټ شي، الیمینیټ شي. Planning involve decision making and problem solving. په پلانینګ کې مونږ څه کوو، ډیسیژن چې دی هغه اخلو او د پیشنټ پرابلم چې دی هغه سالو کوو، د هغې دپاره ګولز چې دی هغه سیټ کوو، انټرونشن چې دی هغه ډیزاین کوو او بیا چې دی هغه انټرونشن چې دی په نیکسټ سټیپ کې بیا امپلیمنټ کوو. خو اوس د پلانینګ چې دی هغه ټایپس دي، یو چې دی انیشیل پلانینګ دی، بل انګوینګ پلانینګ، بل ډسچارج پلانینګ. انیشیل پلانینګ د دې د نوم نه پته لګي، مونږ چې کوم انیشیل اسسمنټ ویلو، planning which is done after the initial assessment. کله چې مونږ فرست ټایم اسسمنټ کوو د هغې نه وروسته چې کوم پلانینګ کوم ګولز چې دی هغه سیټ کوو، دې ته انیشیل پلانینګ وایي. The nurse who perform the admission assessment usually develop the initial comprehensive plan of care. یو نرس دی کله چې پیشنټ راشي فرست ټایم اډمیشن کوي، انیشیل اسسمنټ مونږ د هغه وکړو، د هغه دپاره مونږ کوم پلانینګ سیټ کوو، کوم ګول سیټ کوو، دې ته انیشیل پلانینګ وایي. انګوینګ پلانینګ څه ته وایي؟ It is a continuous planning as nurses obtain new information and evaluate the client's response to care. They can individualize the initial care plan further. It occurs at the beginning of a shift as the nurse plan to care to be given that day. Ongoing planning څه ته وایي؟ یو پیشنټ دی هغه په هاسپټل کې اډمیټ دی او شفت چې دی هغه چینج شو، په مارنینګ شفت دی، 8 AM چې دی د هغه ډیوټي ټایم دی، نو په هغه هره ورځ چې دی د هغه کم اسسمنټ کېږي، د پیشنټ کم اسسمنټ کېږي او د هغې دپاره کم پلانینګ جوړېږي، دې ته انګوینګ پلانینګ وایي. روزانه چې دی د هغه د انګوینګ اسسمنټ کېږي او د هغه دپاره پلانینګ جوړېږي، هغې ته انګوینګ پلانینګ وایي. اوس ډسچارج پلانینګ دی، پیشنټ چې دی هغه په وارډ کې اډمیټ و، هغه چې دی بیا ډسچارج کېږي، نو هغې ډسچارج په دوران کې مونږ د هغه دپاره هم څه پلانینګ چې دی هغه کوو، هغې ته ډسچارج پلانینګ وایي. The process of anticipating and planning for needs after discharge is a crucial part of a comprehensive health care and should be addressed in each client care plan. په ډسچارج پلانینګ کې څه کوو، یو پیشنټ دی هغه په وارډ کې اډمیټ دی، د هغه ټریټمنټ چې دی هغه وشو، چې اوس هغه ډسچارج کېږي، د هغه دپاره مونږ پلانینګ چې دی هغه کوو چې ته چې دی ډسچارج شې، نو ته به دا اکټیویټیز چې دی هغه نه کوې، دا کار به نه کوې، دا به کوې. دغه شان مونږ ډیفرنټ اکسرسایز چې دی هغه ته وښیو، نور څه داسې نرسنګ انټرونشنز چې دی هغه ته وښیو ډیورنګ د ټایم اف ډسچارج، نو دې ته مونږ څه وایو؟ ډسچارج پلانینګ ورته وایو. پروسس. اوس د پلانینګ پروسس چې دی هغې ورکړه چې مونږ پلانینګ کوو د پیشنټ د پرابلم دپاره ګولز چې دی هغه سیټ کوو، خو هغه به په کم پروسس سره چې دی هغه سیټ کوو. نو په دې کې فرست نمبر دی پریارټایز پرابلم ډایګنوسز. مونږ چې کوم پرابلمز چې دی کوم ډایګنوز راویستی دی د پیشنټ، هغې له به پریارټي چې دی هغه ورکوو. د میزلو هیرارکي مطابق چې دی هغې له به پریارټي ورکوو چې کوم پرابلم چې دی هغه زیات چې دی د هغې د سالو کولو، زیات د هغې د ریډیوس کولو چې دی هغه ضرورت دی پیشنټ ته، نو اول چې دی مونږ هغه پرابلم چې دی هغه به ریډیوس کوو کوم چې زیات ضرورت وي پیشنټ ته، پریارټي چې دی هغه به ورکوو. سیکنډ به مونږ څه کوو، د هغې دپاره به ګولز چې دی ډیزایرډ آوټکمز چې دی هغه به سیټ کوو. چې مونږ پرابلم له پریارټي ورکړه، بیا به د هغې پرابلم د ریډیوس کولو دپاره، د الیمینیټ کولو دپاره به مونږ ګولز چې دی هغه سیټ کوو. چې ګولز چې دی هغه مونږ سیټ کړو، بیا به د هغې دپاره نرسنګ انټرونشن چې دی هغه ډیزاین کوو. چې دا ګولز مونږ سیټ کړو چې په دومره ټایم کې به زما پیشنټ له مونږ به دا نرسنګ انټرونشن چې دی هغه ورکړو او دا پرابلم چې دی هغه به ریډیوس شي. نو نرسنګ انټرونشن چې دی هغه به ډیزاین کوو او بیا به دغه نرسنګ انټرونشن چې دی هغه به ډاکومنټ کوو په هغې کوم نرسنګ نوټس چې دي. اوس پلانینګ پروسس چې دی هغه
لږ بریف چې دی هغه ورکړی دی چې setting priorities. اول به مونږ څه کوو، مونږ ووایو چې priority به ورکوو. The nurse began planning by deciding which nursing diagnoses require attention first, which second, and so on. نرس پسې چل کوي چې کم نرسنګ ډایګنوسس کم پرابلم د پیشنټ چې دی هغه اټینشن اول غواړي، هغې له زیات اټینشن چې دی هغه پکار دی، کریټیکل تھینکینګ چې دی هغه پکار دی، بیا دویم کم یو دی، دریم کم یو دی، او دغه شان چې دی نور نرسنګ ډایګنوسس له چې دی هغه پریارټي ورکول دي. Nurses frequently use Maslow hierarchy of needs when setting priorities. او نرس چې دی هغه به بار بار میزلو هیرارکي نیډز چې دی کوم میزلو هیرارکي چې دی هغه به فالو کوي کله چې دی پریارټیز چې دی هغه ورکوي. یو پرابلم له پریارټي ورکوي نو میزلو هیرارکي چې دی هغه به فالو کوي. میزلو هیرارکي مخې ته را روانه ده، هغه به تاسو په هغې باندې ښه پوه شئ. اوس اګزامپل چې دی هغې ورکړی دی. And these physiological needs such as air, food, and water are basic to life and receive higher priority than the needs for security or activity. اوس د فیزیولوژیکل نیډز چې دی هغه د میزلو هیرارکي نه راغستي دي چې دې له زیاته پریارټي پکار ده، ځکه ایر، فوډ، واټر دا فیزیولوژیکل نیډز دي. د سکیورټي او اکټیویټي نیډز مطابق چې ده د فیزیولوژیکل نیډز له چې دی زیاته پریارټي پکار ده، ځکه که ایر، فوډ، واټر نه وي نو ستا سکیورټي ته چې دی هغه ضرورت نشتی. د میزلو هیرارکي اولنی سټیپس چې دی هغه نه پوره شوی نو ستا دویم سټیپس ته حاجت نشتی. د دې دپاره به ته د هیرارکي په بیس باندې ځې، اول چې دی فیزیولوژیک نیډز چې دی هغه به پوره کړې، بیا به وروسته چې دی هغه سیفټي او سکیورټي نیډز ته چې دی هغه ځې. اوس د هغه میزلو هیرارکي چې دا هغې ورکړې ده چې اول په دې کې فیزیولوژیک نیډز دي چې ستا فیزیولوژیک نیډز چې دی هغه بریتینګ، فوډ، واټر، سیکس، سلیپ، هومیوسټیسس، اکزرشن دا چې دی هغه پوره شي، ته به وروسته چې دی هغه سیفټي نیډز ته ځې. د باډي سکیورټي، د امپلایمنټ، ریسورسز، مورټیلیټي، فیملی، هیلث، پراپرټي، دې سیفټي نیډز ته چې دی هغه به وروسته ځې. بیا سیفټي سیکنډ دی، بیا لب اینډ بلانګینګ دی، په هغې کې فرینډشپ راځي، فیملی، سیکشوال انټیمیسي، بیا اسټیم دی. دغه شانتې چې دی موږ به د دې هیرارکي مطابق چې دی هغه پرابلم له پریارټي ورکوو. اول به فیزیولوژیکل نیډز وي، بیا به سیفټي نیډز وي، بیا لب اینډ بلانګینګ، بیا اسټیم، بیا سیلف اکچوالایزیشنز. د دې مطابق چې دی هغه به موږ پرابلم له چې دی هغه پریارټي ورکوو. چې موږ پرابلم له پریارټي ورکړه، بیا به موږ څه کوو، ګولز چې دی هغه به سیټ کوو. د هر پرابلم دپاره به چې جدا جدا ګولز چې دی هغه سیټ کوو. چې کله موږ پریارټي ورکړه، after establishing priorities the nurse set goals for each nursing diagnosis. Goals may be short term or long term. مونږ دا الریډي ووی چې کله مونږ پریارټي ورکړه پرابلم لا، نو بیا به د هر پرابلم دپاره جدا ګولز چې دی هغه سیټ کوو. خو ګولز چې دی هغه دوه قسمه دي. دا مونږ مخکې ووی چې یو شارټ ټرم ګول دی، یو لانګ ټرم ګول دی. شارټ ټرم به هغه وي چې هغه ودن ویکس چې دی هغه اچیو کیږي، او لانګ ټرم به هغه وي چې هغه ودن منثس، ودن 2 months، ودن 3 months چې دی هغه اچیو کیږي، هغه به لانګ ټرم ګولز وي. Client goals desired outcome. It is a specific and measurable behavior or response that reflect a client's highest possible level of wellness and independence in functions. اوس د کلاینټ ګولز یا ډیزایر آوټکم څه ته وایي؟ د پیشنټ پرابلم دی، د هغې دپاره مونږ یو ګولز چې دی هغه سیټ کړو، د هغې دپاره یو میربل بیهیویر چې دی هغه وکړو یا ریسپانس کم چې د پیشنټ کم هایست لیول اف ویلنس طرف ته چې دی هغه بوځي. دې ته مونږ څه وایو؟ ګولز وایو. چې د پیشنټ دپاره کریټیکل تھینکینګ وکړو چې یو ګولز چې دی هغه سیټ کړو چې په دومره ټایم کې زما دا پیشنټ چې دی زه ول دا نرسنګ انټرونشن وکړم، د ده دا پرابلم چې دی هغه به سالو شي. دا څه دی؟ ګولز دی، ډیزایر آوټکمز دی. ګولز دا مونږ الریډي ووی چې یو شارټ ټرم ګولز دی، یو لانګ ټرم ګول دی. Short term goals: it is an objective that is expected to achieve within a short time, usually less than a week. شارټ ټرم ګول به زموږ سره هغه ګول وي کوم چې لیس دین ا ویک چې دی هغه مونږ اچیو کوو. اګزامپل یې ورکړی: client will achieve comfort within 24 hour post operatively. کله چې مونږ یو سرجیکل پروسیجر وکړو، اپریشن وکړو، د اپریشن نه وروسته چې دی وایي کلاینټ چې دی هغه به کمفرټ چې دی هغه اچیو کړي، کلاینټ چې دی هغه به کمفرټیبل کنډیشن ته راشي په 24 hour کې. نو دا څه دی؟ لیس دین ا ویک دی. د دې وجې نه دې ته څه وایي؟ شارټ ټرم ګول وایي. Client will rise right arm to shoulder height by Prida.
دا هم زموږ سره یو شارټ ټرم ګول دی. لانګ ټرم ګول به څه It is an objective that is expected to be lived over a long time frame, usually over weeks or months. Examples: لانګ ټرم ګول مونږ الریډي ووایو چې لانګ ټرم ګول به هغه وي چې هغه د ویک نه سیوا وي، د منث یا 2 منث یا 3 منث د هغې پورې چې دی په هغه ټایم کې چې دی هغه مونږ اچیو کوو، په هغه ټایم کې به پیشنټ هغه پرابلم چې دی هغه ریډیوس کیږي. د دې اگزامپل یې ورکړی دی client will adhere to post operative activity restrict client will regain full use of right arm in 6 weeks for 1 month. دا چې دی لانګ ټرم ګول دی چې زموږ کلاینټ چې دی هغه به په شپږو میاشتو کې چې دی هغه خپل نارمل حالت ته راشي، یا چې په 2-3 میاشتو کې چې دی هغه به راشي، چې د هغه ګول چې هغه مونږ د 1 ویک نه سیوا چې دی هغه په هغه ټایم فریم کې چې دی هغه اچیو کوو، هغې ته مونږ لانګ ټرم ګول وایو. اوس پلانینګ پروسس دی. پلانینګ پروسس چې دی هغه کنټینیو دی چې اول مونږ پرابلم له پریارټي چې دی هغه ورکړه، بیا چې د هغې دپاره ګولز چې دی هغه یو سیټ کو. اوس به مونږ نرسینګ انټرونشن چې دی هغه سیټ کوو. Nursing interventions. A nursing intervention is in any treatment that a nurse perform to improve patient health. په پلانینګ پروسس کې بیا مونږ نرسینګ انټرونشن چې دی هغه ډیزاین کوو. نرسینګ انټرونشن څه ته وایي؟ هغه ټریټمنټ کوم چې نرس چې دی هغه پرفارم کوي چې د پیشنټ هیلث چې دی هغه امپروو شي او د پیشنټ پرابلم چې دی هغه ریډیوس شي، سالو شي. These are the action that nurse perform to achieve the client goals. او نرسینګ انټرونشن زموږ سره هغه اکشن دی کوم چې یو نرس چې دی هغه پرفارم کوي چې د کلاینټ لپاره کوم ګولز چې دی هغه یې سیټ کړي چې هغه اچیو کړي، دې ته نرسینګ انټرونشن وایي. اوس د نرسینګ انټرونشن چې دی هغه ټایپ دی. دا مونږ په اوله کې چې دی هغه ویلي وو، بیا چې دی هغه یې وایو چې د نرسینګ انټرونشن 3 ټایپ دي. یو انډیپندنت نرسینګ انټرونشن دی، یو ډیپندنت نرسینګ انټرونشن دی، یو کولابوریټیو نرسینګ انټرونشن دی. Independent nursing intervention are those activities that nurses are licensed to initiate on the basis of their knowledge and skills. Independent nursing intervention زموږ سره هغه اکټیویټیز دي کوم چې هغه انټرونشنز کوم چې د نوم نه پته لګي چې انډیپندنت وي. یو نرس چې دی هغه به انډیپندنټلی کوي د خپل نالج او سکیل په بیس باندې. ډیپندنت نرسینګ انټرونشن به هغه وي چې کوم یو فزیشن چې دی هغه یو ډایګنوز چې دی هغه راویستی او د هغې دپاره څه ګولز چې دی څه پرسکرپشن چې دی هغه یې کړی او هغه پرسکرایب ټریټمنټ چې دی هغه پیشنټ له ورکول نرس چې دی هغه ورکوي، دا څه دی؟ ډیپندنت انټرونشن دی. کولابوریټیو انټرونشن زموږ سره هغه انټرونشنز دي کوم چې نرسز او ډاکټر چې دی هغه کولابوریټیو کوي، د ټیم په شکل کې چې دی هغه یې کوي، په جمع چې دی هغه یې کوي، هغه په جمع چې کوم انټرونشنز کوي د ټیم په شکل کې هغه به کولابوریټیو انټرونشنز دي. اوس امپلیمنټیشنز دی. مونږ پلانینګ وکړو، په پلانینګ کې مونږ ګولز چې دی هغه سیټ کړو، پریارټي یې ورکړه، ګولز چې دی هغه یو سیټ کړو، انټرونشن چې دی هغه یو ډیزاین کړو. اوس کوم انټرونشن چې مونږ ډیزاین کړي دي هغه امپلیمنټ کول، پریکټیکلی چې دی هغه په پیشنټ اپلای کول. In the nursing process, implementing is the action phase in which the nurse perform the nursing interventions. Implementation څه دی؟ دا اکشن فیز دی. په دې کې نرس چې کوم انټرونشن ډیزاین کړي دی هغه به په پیشنټ باندې پریکټیکل چې دی هغه امپلیمنټ کوي، اپلای کوي. Implementing consists of doing and documenting the activities that are the specific nursing action needed to carry out the interventions. امپلیمنټینګ کې څه چل دی؟ په امپلیمنټینګ کې به نرس چې دی هغه به یو اکټیویټیز چې دی هغه به کوي، هغه به ډاکومنټ کوي، څه نرسینګ انټرونشن چې هغه ډیزاین کړي دي هغه به کوي او کوم پرابلم چې دی هغه به ریډیوس کوي، د پرابلم د ریډیوس کولو لپاره به یې کوي. Forms or delegates the nursing activities for the interventions that were developed in the planning step and then concludes the implementing step by recording nursing activities and the resulting client responses. په امپلیمنټیشن کې به څه چل کوي؟ نرس چې دی هغه کم ګولز چې دی هغه سیټ کړي دي، کم انټرونشن یې ډیزاین کړي دي، هغه به پریکټیکلی په پیشنټ باندې امپلیمنټ کړي او بیا هغه کم انټرونشن چې د امپلیمنټ کړي هغه به څه کړي؟ د هغې به کنکلوژن چې دی هغه راوباسي او هغه به څه کړي؟ ریکارډ به یې کړي.
کم نرسنګ اکټیویټیز چې نرسنګ نوټس چې په هغې کې به یې ریکارډ کړي او د هغې سره سره به د کلاینټ کم ریسپانس چې دی کم ریزلټ چې دی هغه به ورسره هم ریکارډ کړي. اوس د امپلیمنټینګ هم زموږ سره یو پروسس دی، په هغې پروسس سره چې دی هغه به موږ امپلیمنټیشن کوو. کم انټرونشن چې دی هغه به پریکټیکلی امپلیمنټ کوو په پیشنټ باندې. The process of implementing normally include the following. کله چې موږ امپلیمنټیشن کوو په هغې کې به موږ دا لاندینی پروسس چې دی هغه فالو کوو. اول به څه چل کوو په امپلیمنټیشن کې؟ ری اسیسینګ د کلاینټ. اوس دلته کې ری اسیسینګ د کلاینټ چې دی هغه ولې ورکړی دی؟ ځکه چې موږ د پیشنټ نه انټرویو واخیسته، اسسمنټ یې وکړو، د هغه پرابلم چې دی هغه یې راوویستو، ډایګنوسس یې راوویستو، د هغې دپاره موږ ګولز چې دی هغه سیټ کړو، انټرونشن یو ډیزاین کړو، پلانینګ یې وکړو، موږ چې دی بیا رالو امپلیمنټیشن دپاره. امپلیمنټیشن موږ کوو په پیشنټ باندې، هغه انټرونشن پریکټیکل چې دی هغه اپلای کوو، د هغې دپاره به پیشنټ چې دی هغه ری اسس کوو چې وختي دته څه پرابلمز وو چې هغه اوس دته موجود دي که نه دي. موږ د کمې دپاره چې امپلیمنټیشن کوو چې هغه پرابلم وشته که نشته، د ده د امپلیمنټیشن ضرورت شته که نشته، د هغې دپاره به پیشنټ چې دی هغه ری اسس کوو. ډیټرماین د نرس نیډ فار اسسټنټ. اوس چې دی موږ پیشنټ چې دی هغه ری اسس کوو، هغه ته چې دی هغه پرابلم چې دی هغه موجود دی، سټیل هغه ته موجود دی، هغه ته د کیر ضرورت دی، د انټرونشن ضرورت دی. نو پیشنټ چې دی هغه به د هغه ته د انټرونشن ضرورت دی. نو اوس نرس چې دی هغه ته د اسسټنټ ضرورت شته که نشته، په دغې انټرونشن کې دی چې کوم انټرونشن کوي، په دې انټرونشن کې نرس ته د اسسټنټ ضرورت شته که نشته. بیا اسسټنټ چې دی هغه ضرورت دی، اسسټنټ راغی، بیا امپلیمنټینګ د نرسنګ انټرونشن، هغه انټرونشن چې دی هغه به موږ امپلیمنټ کوو. بیا د سوپروایزینګ د ډیلیګیټ کیر. اوس که موږ یو نرس چې دی هغه ډیپینډنټ نرسنګ انټرونشن چې دی هغه کوي، مطلب د فزیشن کم پرسکرایب نرسنګ انټرونشن چې دی هغه کوي، نو د هغې فزیشن سوپرویژن چې دی هغه ضروري دی چې هغه فزیشن موجود وي او د هغه په موجودګۍ کې کوم ډیپینډنټ نرسنګ انټرونشن چې دی هغه وکړي. ډاکومنټینګ نرسنګ اکټیویټیز، او د چې کوم انټرونشنز وکړو هغه به دی څه کوي؟ ډاکومنټ کوي. ډاکومنټیشن چې دی هغه زیات نیسیسري دی، ځکه د که سبا ورځې څه بل کیس چې دی هغه راشي، یا چې دی پیشنټ چې دی هغه د څه ټریټمنټ د وجې نه ډسټرس طرف ته، شاک طرف ته لاړ شي، چې راپورټ ډاکومنټ د هغه کوم ریکارډ چې دی هغه موجود وي چې دا ټریټمنټ چې دی هغه شی په دې ټایم شی او دې نرس چې دی هغه کړی دی. بیا هغه په ډیټیل سره چې دی هغه یې ورکړی دی د امپلیمنټینګ هغه پروسس اف امپلیمنټینګ ری اسیسینګ د کلاینټ چې دی هغه ری اسیس کول دي. جسٹ بیفور امپلیمنټینګ ان انټرونشن د نرس مست ری اسیس د کلاینټ ټو میک شور د انټرونشن از سټیل نیډیډ. دا خبره مونږ وکړه چې ری اسیس وکړو که پرس که انټرونشن دلته چې دی هغه پکار دی اوس که نه دی. Determine the nurse need for assistance ضرورت شته که نشته نرس ته. When implementing some nursing intervention, the nurse may require assistance for one or more of the following reasons. اوس کله چې مونږ نرسنګ انټرونشن کوو، نو په ځینو نرسنګ انټرونشن کې د اسسټنټ ضرورت وي، نو هغه لاندې چې دی هغې ورکړي چې په کم ټایم کې د اسسټنټ ضرورت وي. The nurse is unable to implement the nursing activities safely or efficiently alone. وای نرس چې دی هغه یو اکټیویټي یو انټرونشن چې دی هغه یوازې نشي کولی. که اوس چېرته اوبیس پیشنټ وي، د هغه مومنټ چې هغه له پوزیشن ورکولی، دا پیشنټ چې دا نرس چې دی هغه اعلان نشي کولی، نو د دې دپاره دته د اسسټنټ ضرورت وي. Assistant will reduce stress on the client. د client stress چې دی هغه ریډیوس کوي. څنګه یې ریډیوس کوي؟ Turning a person who experience acute pain when moved. کله چې یو پیشنټ چې دی هغه موو کېږي، هغه مومنټ کوي، هغه هغې کې هغه ته پین چې دی هغه فیل کېږي، نو د هغې د موو کولو دپاره اسسټنټ چې دی د هغه سټرس چې دی هغه ریډیوس کوي او پیشنټ چې دی هغه موو کوي. The nurse lacks the knowledge or skills to implement a particular nursing activities. Nurse who is not familiar with the particular model of attractions equipment needs assistance the first time it is applied. اوس یو نرس دی، هغه ته د اسسټنټ ولې ضرورت دی؟ بل د دې خبرې دپاره ورته ضرورت دی که فرض که دا نرس چې دی د انفیمیلیر وي،
مطلب یو اکویپمنټس دي د هغې سره هغه د هغې نه ناشنا یي، هغه یې چېرته نه یي لیدلي، نو د هغې د استعمالولو دپاره دته د اسسټنټ ضرورت دی چې هغه اسسټنټ هغه پروسیجر اول وکړي، نو دی چې دی په هغې باندې به پوه شي. Implementing the nursing interventions. It is important to explain to the client what intervention will be done, what sensation to expect, what the client is expected to do, and what the expected outcome is. اوس مونږه کوم امپلیمنټیشنز پروسس چې دی هغه شروع کړی او مونږه پیشنټ چې دی هغه ری اسس کو، اسسټنټ چې دی هغه راغی، اوس انټرونشن چې دی هغه سټارټ کوو. نو پیشنټ ته چې دی هغه به اول ووایو چې پیشنټ ته به دا ایکسپلین کو چې د انټرونشن چې دی هغه څه انټرونشنز دي، ستا سنسیشن چې دی هغه به څه او ته دا انټرونشن چې دی هغه مونږه د څه دپاره کوو، زمونږه آوټکمز چې دی ایکسپیکټډ آوټکم به څه. For many nursing activities, it is also important to ensure the client privacy, for example, by closing doors, pulling curtains, or draping the clients. زیاتر نرسینګ اکټیویټیز کې دا ضروري چې مونږ د کلاینټ پرایوسي چې دا هغه مینټین کو، د کلاینټ د پرایوسي خیال وساتو، ډورز چې دی هغه کلوز کو، پرده چې دی هغه ورته ولګو، یا کم باډي کم پارټس چې دی هغه ایکسپوز کو چې هغه ایکسپوز کو د انټرونشن دپاره، او نور باډي پارټ چې دی هغه مونږ د هغې د پرایوسي خیال چې دی هغه وساتو. Process of implementation چې دی هغه کنټینیو دی. سوپروایزینګ ډیلیګیټ کیر. اوس که د ډیپینډنټ انټرونشن چې دی هغه نرس کوي، د فزیشن پریسکرایب انټرونشن چې دی هغه پیشنټ له ورکوي، د هغه سوپرویژن چې دی هغه ضروري دی چې هغه ولاړ وي، د هغه په موجودګۍ کې چې دی هغه انټرونشن چې دی هغه نرس چې دی هغه وکړي. If care has been delegated to other healthcare personnel, the nurse responsible for the client's overall care must ensure that the activities have been implemented according to the care plan. Other caregiver may be required to communicate their activities to the nurse by documenting them on the client record, reporting verbally, or filling out a written form. The nurse will validate and respond to any adverse finding or client responses. This may involve modifying the nurse care plan. څه شی به کوي چې کله یو فزیشن چې دی هغه یو ټریټمنټ چې دی هغه پریسکرایب کړي، څه انټرونشن چې دی هغه پریسکرایب کړي، نرس چې دی هغه ډیپینډنټ انټرونشن چې دی هغه پیشنټ له ورکوي، نو په هغه ټایم کې کوم فزیشن چې دی د هغه سوپرویژن چې دی هغه لازمي دی، او نرس ته چې دی د هغه سره به هغه کوم انټرونشن چې دی هغه کمیونیکیټ کوي، او بیا چې دی په کلاینټ کوم ریکارډ چې دی په هغې کې به یې ډاکومنټ کوي. بیا ډاکومنټینګ نرسینګ اکټیویټیز. کله چې نرس چې دی هغه خپل انټرونشن چې دی نرسینګ انټرونشنز وکړي، هغه به بیا ډاکومنټ کوي. After carrying out the nursing activities, the nurse complete the implementing phase by recording the interventions and client response in the nursing progress notes. نرس په څه کوي، کوم انټرونشن چې کلاینټ له ورکړو هغه به څه کوي، هغه به ډاکومنټ کړي چې ما دا د انټرونشن چې دی هغه امپلیمنټ کړو، او د کلاینټ چې دی دا ریسپانس و، دا به خپل کوم نرسینګ پروګرس نوټس چې په هغې به څه کړي، ډاکومنټ کړي. بیا چې دی د نرسینګ پروسس لاست سټیپس دی چې امپلیمنټیشنز مونږ وکړو، بیا به مونږ ایوالویشنز کوو چې مونږ کوم ګولز چې دی هغه سیټ کړو چې هغه ګولز مونږ اچیو کړو که نه. مونږ دا ګولز چې دی هغه سیټ کړی چې په دومره ټایم کې زمونږ د پیشنټ کوم پرابلم چې دی هغه به ریډیوس شي، آیا دا پرابلم چې دی هغه ریډیوس شو که نه دی، که ریډیوس شوی جو ښه، که ریډیوس شوی نه وي، نو بیا به مونږ نرسینګ پروسس چې دی هغه بیا کنټینیو کوو، بیا به اسسمنټ چې دی هغه کوو، او ډایګنوسس به جوړو، پلانینګ به کوو، او امپلیمنټیشن او ایوالویشن بیا چې دی هغه، ځکه چې دا یو سایکلیک پروسس دی. مونږ اول ویلو چې نرسینګ پروسس چې دی دا یو سایکلیک ډاینامیک پروسس دی. Evaluation is a planned, ongoing, purposeful activity in which the nurse determine. Evaluation څه دی؟ یو پلان دی. کوم چې مونږ ګول سیټ کړی دا already څه پری پلان دی. ongoing purposeful د دې څه مقصد دی، کوم چې مونږ د پیشنټ پرابلم چې دی هغه آیډنټیفای کو، د هغې دپاره ګول چې دی هغه سیټ کو، پلان کو چې هغه ګول چې دی هغه اچیو شو که نه شو. د هغې دپاره بیا مونږ ایوالویشن کوو، پیشنټ چې دی هغه د هغه ایوالویشن کوو، ایوالویټ کوئ. د کلاینټ پروګرس ټوورډ اچیومنټ اف ګولز آوټکم چې
چې کلاینټ چې دی هغه پروګرس کړی دی که نه دی، خپل ګولز ته کوم ګول چې موږ د کلاینټ لپاره سیټ کړی هغې ته پروګرس چې دی هغه کړی دی که نه دی. یا د افیکټیونس اف نرسینګ کیر پلان، چې د نرسینګ کیر پلان چې موږ کوم فالو کو، کوم نرسینګ پروسس چې موږ فالو کو، چې دا چې دی څومره افیکټیو، پیشنټ چې دی د دې سره څومره چې دی پروګرس چې دی هغه وکړو، پیشنټ چې دی څومره کمفورټیبل شو او د هغه کوم پرابلم چې دی هغه څومره سالو شو. د هغې د افیکټیونس د چیک کولو دپاره د پیشنټ د پرابلمز د هغې د ریډیوس کولو دپاره د هغې دپاره موږ بیا ایوالویشن کوو چې هغه پروګرس چې دی هغې طرف ته کړی دی که نه دی. نو دا زموږ سره و FON2 یونټ نمبر 1 پارټ بی. پارټ ای چې دی هغه الریډي زموږ په چینل باندې موجود دی، که چا نه یې کتلی په ډسکرپشن کې به تاسو ته لینک میلاو شي، تاسو هلته هغه وګورئ. که چا زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی نو دا چینل سبسکرایب کړئ چې نوې ویډیو تاسو ته په اسان سره میلاویږي. او که د چا څه قسمه کوېسچن وي په کمنټ سیکشن کې زموږ نه تپوس کولی شئ. تھینک یو ویری مچ. الله حافظ.